السلام علیکم ورحمت اللہ پروگرام زاویه نظر کی تاسو ټولو ته په خیر راغلی ویم خوشحاله یم د ژوند مختلفو شعبو سره تعلق لرونکي قابل خلق زموږ په دې پروگرام کې شمولیت اختیاروي ذاتی توګه ما لپاره دا ګرانه خبره وي چې زه د غلطیانو نه هم ځان بچ کما د مقصد وضاحت هم وکما او بیا ناظرین ته هم موقع ورکما چې ما سره ناست کسانو نه هغوی زده کړه وکړي. دا ژوند نوم د زده کړې دی او بنیادی توګه باندې د سړي عمر هغه دی کوم عمر کې چې ده ځان ته بل ته دنیا ته آخرت ته خپل او پردي ته څه کړي وي کوم چې ځای شي هغه قطعا نه حسابېږي. سحر ټیم کې ما تلاوت کول نو وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور باندې اسې زه ودرېدم او ما قرآن کې پین کې خودلو زه بهار راووتم. نو زموږ په کور بیسمنټ کې کار روان دی نو د خاورې او ډمبار بره ولاړو. زه د عام د کور په کپړو کې ومه نو د خاورو په ډمبار باندې کېناستمه. یو خاشاک مې راواغستل و لکه څنګه چې د انسان فطرت دی ما په خاورو کې لوبه شروع کړله او بیا ما سوچ کوو چې دن وروستو زما د بهر ملک دوره روانه ده. زه به دومره کاله دلته ومه بیا به راځمه ما ته به دا کور جوړېږي بنګله به جوړېږي او بیا به دې کې زه ژوند شروع کوم. نو ما سترګې پټې کړې چې عمر زما څومره دی. نیم عمر خو لاړلو او دا نیم عمر چې زه شپه ورځ کړم نو ما ته صرف دا اته کاله پاتې دي او ښه زه پوهېږم چې بس د نن وروسته زه په کم سفر باندې روان یم. خو بیا هم زموږ جستجو دا ده چې دا هر څه د په دغه ډول روان وي. یو انګریز رابرټ ویلسن د هغه کس دی چې هغه د ګاډي ډرایوینګ حوالې سره یو مشهور نوم دی چې هغه 50 ګاډو باندې بره هغه ګاډی دا دغه ریکارډ دی تر اوسه پورې چې په هوا کې دومره ګاډی هغه بولی دی. نو هغه اووه مضامین لیکلي دي مشهور چې ښه ګاډی به څنګه چلوي. نو د هغه یو قول په روډ باندې هم هر ځای کې لیکلی شوي وي چې لین ډرایوینګ از سیف ډرایوینګ چې خپل لاین باندې کم ځای ته چې ته روان یې که هغه باندې ګاډی چلوې نو ته به منزل مقصود ته محفوظ ورسې. تاسو اندازه ولګوې چې هغه یو مثال ورکوي چې ښه ډرایور هغه نه دی چې یو خاص سپیډ سره رفتار سره دی روان وي او په سړک باندې روډ باندې ګیند راشي او دی خپل رفتار قائم وساتي. ښه ډرایور هغه دی چې هغه ګیند راشي نو خپل رفتار داسې بدل کړي لکه چې ګیند نه انسان ورته مخې ته راغلل او دی مزید وضاحت کوي چې ځکه دا یو عام فطرت دی چې ګیند ښکاري بل څوک نه ښکاري. خو عقل خدا وي چې دا ګیند سره خو انسان تړلی وي اسې خو اسمانه نه راغورځېږي. نو چې ګیند راغلو نو ماشوم به پسې. نو هوښیار ډرایور هغه دی چې هغه د هغه څه ویني کم چې یو عام سړی نه ګوري. دا خبره ماته عمر پورې رایاده شوه. وایي چې دوه درې کسان لاړلو بهر په سفر باندې او هغوی چېرته په هوټل کې شپه شوله. دوی ته څه کوم رهایش دپاره ځای میلاو شو نو هغه 15 عمارت منزل و او ضابطه دا وه چې دوی ته وویلی شو چې شپې 10 پورې به تاسو دې ځای ته رارسئ ګنې تاسو نه به بیا لفټ بند وي ګنې تاسو به بیا په دې سیړیو باندې خیژي او دا آسان کار نه دی چا چې دې تجربه کړي خصوصا هغه خلق چې هغه ورک آوټ نه کوي ورزش نه کوي. نو یو ورځې خو په ټایم باندې راغللو خو یو دوه ورځې وروسته هغوی چې راغللو نو د لفټ بند و. نو بیا ویل چې موږ به 15 بلډینګ ته څنګه رسو په خپو باندې. دا خو ډېره ګرانه خبره ده. یو کس ورته وایي چې مڼه غم مه کوه یار 15 بلډینګ پورې به زه خبرې کوم هغه نه وروستو به ته کوې 15 او آخري 15 به بیا ته کوې. وایي راځئ بسم الله. نه دا وایي چې زه به تاسو ته لطیفې غزلې سانې قیصې او د خندا نه ډکې خبرې کوم. هغوی روان شولو نو غیر سنجیده خبرې قیصې لطیفې او غزلې اور نخرې او قهقهې کله چې 15 منزل ته ورسېدل بیا وایي وستا نمبر دی. وایي تا خو موږ وخندول خو اوس به زه تاسو ته لږې سنجیده خبرې کوم.
نغ ټولی د ژوند تلخیانی حقیقتونه مصیبتونه مشکلات او مصائب شپې او ورځې او نشیب او فراز وسټیټیوټس په دې باندې خبر او کړل د تر 500 بلډینګ پوری دا خبرې ټولی حقیقت باندې مبنی وي او ډېر سنجیده وي ترخې وي او بیا خري سړی وي چې زه به تاسو وس د جړه او د غم خبرې کوم او دن وروستو هغه سړی لګیا شو د غم خبرې کولې شکلا پینزه او یم بلډینګ ته ورسېدل دروازې ته نږدې شول نغه وی د دې ټولو د غم خبرو آخري غمجنه خبره دا ده چې ما د دې دروازې چابي ښکته پرېښودلې ده نو اوس تاسو وایې چې که دوه ښکته راګوزېږي نو شپه ورباندې تېرېږي او که نه وي نو هلته په ناکامه په ولاړه شپه تېروي چا چې صاحب تحریر د هغه لیکي وایي زموږ ژوند هم داسې دی که ته خپل ژوند په 15 او یو کالو تقسیم کړې نو زموږ د اولنی 15 کاله چې وي دا په قصو په لطیفو او په غیر سنجیده منډو ترډو او بې مقصده بې مهاره تګ ودو باندې مبنی وي او دا راتلونکي 15 کاله چې وي چې کله موږ واده وکړو نو بیا ژوند نږدې نه وګورو چې دا څومره تریخ دی او ذایقه یې څه ده نو بیا د 15 کاله تر 500 پورې بیا موږ ډېر سنجیده تېرو او د آخري د کوم 15 کاله چې دي د باندې سړی باندې دردونه هم راشي ویښتې هم سپین شي غاښونه هم مخکې وروستو شي او ملی او خپو د جوړونو درد دا ټول ورباندې مسلط شي بیا او کله چې موږ د مرګ دروازې باندې ودرېږو موږ ته پته ولګي چې موږ د کامیابۍ چابۍ خو موږ په دنیا کې پرېښودې ده نه موږ بیا واپس راتلی شو او نه هغه دروازه موږ ته بغیر د ازمایش او امتحانه کولاویدی شي نو زموږ ژوند دا دومره مسلسل او تیزی سر روان دی نو ما هغه ټکي باندې غور کول چې ومل حیات دنیا الا متاع الغرور دا ژوند هم داسې دی ژوند هغه دوکه ده چې موږ ته اندازه نه لګي خو دومره تیزی سر روان دی چې موږ وایو چې سبا به انشاءالله دا کار کیږي بلې هفته به دا وي هغه بله میاشت به دا وي او موږ امیدونه مسلسل داسې یو نه بل تیزیږي او تر دې حده پورې چې هغه څه وشي یا ونه شي خو موږ وشو موږ د عمره تیر شو نبی صلی الله علیه وسلم ځکه فرمایي چې دایره راه کله داسې صحابه ته پوستو وکړو ویل دا څه دی ویل دا انسان دی په هغه کې یوه دایره بهر اوښ کله ویل دا څه دي ویل دا د انسان امیدونه دي عمر یې دلته ختمیږي خو د ده امیدونه ډېر مخکې تللي دي او د دې نقصان دا وي د دې حماقت نقصان دا وي چې د سړي هغه ته تیاري نه وي کړي مشهوره خبره ده ستاسو نظر نه به تېره شوي خو زه غواړم چې تاسو چای ورسره ورسره څکې چې د پروګرام ماته تکلف نه لږ پاک وي او بسکټ هم دوته کېده والته کم کسان چې نه رسي هغوی ته نږدې نو یو کس لیکي جی وایي چې د اکبر بادشاه یو وزیر ته وویل چې ته ورشه په دې کلي قوم کې ماته درې څلور احمق ترین خلق راولټوه ماته یې راوله هغه یوه میاشت ولګوله او یو دوه کسان یې راوستل سر یې ټیټ و بادشاه تپوس کوي چې دا کس ته ولې راوستل نور د څه کړل ویل دا زه بیان کما نور به م میلاو شي ویل دا کس م ځکه راوستلو چې دا ډېر بېوقوف سړی دی ویل څنګه یلو دا په خرګاډي کې ناست و او یوه بوره یې ده په خپله شا باندې کېښودلې وه نو ماته تپوس وکړو چې هلکه خرګډي کې ناست دی د بورې د په شا ولې کېښودلې ده هغه وایي چې ولې خر خو م انسان دی که نه بوج زیات نه وي ورباندې ما ویل چې ښه صحیح ده لاس نه م راونیول یو م دا راوستل چې خر م انسان دی اړه ورباندې خو ګول پکارې او د دویم کس ویلو ده بېوقوف چېرته تخم کېښودلی و په چت باندې هغه تخم رازرغون شوي و بوټي ته جوړ شوي و نه ده ورته ترمپۍ لګولې ده او یو غوای د غوږ نه نیولې ده چې دا بره وخېجوي او واښه وخوري ویل دا ما ځکه راونیول ویل دریم نو دی لږ غلی شول ویل بادشاه سلامت دریم زه یم چې د وزیر ډېرې لویې ذمهداریانې وي خو ما په یوه میاشت کې د یو دوه بېوقوف را پیدا کړل عرض مدا کول چې ویلو سلرم کس نو وزیر لږ غلی شول او بیا وویل که زه د ځان امان
حاصل کم نو زب تاتا سلرم مهم اخو وی اوایا وی بادشاہ سلامت پزید دنا چې خلق بے تعلیم دی خلق بے روزگار دی خلق ته د امن د تحفظ مسله ده خلق ته د ځان او د جهان مسله ده خو ته ما په خپل ملک بے وقوف ترین کسانو لټولو لپاره زما قیمتي وخت ضایع کړي حالانکه د حکومتي ادارو چلولو لپاره کوم باشعور خلق پکار دی دغه مندل دومره ګران خو نو دی د وژنه سلورم بے وقوف ته صاحب تحریر لیکي چې پنځم او حقیقي بے وقوف چې دی ته مونږ اول نمبر ورکولې شو هغه هغه کس دی چې هغه په دې خبره باندې پوهیږي بې حیثیت مسلمان چې مرګ شته او دا ژوند مرګ باندې ختمیږي نه او هغه نه باوجود هغه ځان دپاره څه سمونه ولټون نه کوي یول دا په دې ټولو کې بې وقوف ترین سړی دی یوه قبیله وه د هغه قبیلې عادت به دا و چې هغوی به اجنبي کس رانیولو او بیا به دوه دوه نیم کاله د خپل ملک او د ریاست ذمهداریان یې ورته تفویض کولې او بیا به څه کول چې کله یو دوه کاله به د سړي حکومت وکړل بیا به دی راونیول او یو خاص خطرناک ځنګل و هغه ته به دا سړی وغورځول هغه ځنګل کې څو لیوان ګیدړان خونخوار سپي او دیوان او هغه بیا د ځانه خطا کو زرې زرې به کړل هر یو بادشاه به دا قتل چې زما انجام دا دی خو بیا به هم یو دوه کالو ته هغوی خوشحالېدل وخت تیریده یو بادشاه چې هغوی را جوړ کړل را ونیول هغه سړی لږ هوښیار و هغه خپل انجام نه خبر و نه هغه داسې وکړل چې دوه کاله وروسته ما دې ځای کې غورځوي نو ولې نه هغه ځای ځان ته لږ مامون او محفوظ کا نه هغه داسې وکړل چې دا دوه کاله یې داسې تیر کړل چې د دو حقوقو د ادایګي هم کوشش وکړل ورسره ورسره هغه ځنګل نه یې هم ځان ته باغ جوړ کړل کوم ځای کې به چې لیوان دیوان نه د دې سړي خواهش و چې د زر دوه کاله تیریږي چې زه د امن ځای ته ورسم د باندې څه خوف او یره نه وه او هغوی ته چې کله د دې راس پته ولګېدله نه دې ته یې دا خطاب ورکړل چې واقعي دا هوښیار ترین سړی و چې دوه کاله تیر شول داسې ځای ته لاړل چې هلته ګلونه باغونه او محلات او د خوښې ځای و دا ما دې پورې وویل چې زموږ دا ژوند هم باور وکا دا د یو دوو کالو دی چې کله ته د شپېتو د اویاو کالو سړي نه تپوس وکړې چې کله ته ژوند ته مخه راواړې او شاته داسې وګورې که نه تا ته څه محسوسېږي څومره ژوند و هغه وایي بچیه باور وکړه چې ما ته داسې محسوسېږي چې هغه بیګاو او نن سبا دی بس صرف دومره خبره ده دا ټول شیونه ما چې سترګې پټې کړې هغه فلم څه تیز کې او ټونګ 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 داسې داسې تیر شي دا فلم زموږ د ذهن په کینوس باندې داسې زر زر موږ ته تیر شي او چې کله شیشې ته موږ مخ واړو نو د سپین ښایسته رڼا نه ډکو سترګو مخ د مسکا په ځای باندې موږ ته د مخ کوړي تي چې هغه کې یو تاریخ پټ وي زموږ د اویاو پنځو کالو استقبال وکړي نو عزیزانو موږ پوهیږو چې دا دوه دوه نیم کال وروسته موږ داسې ځنګل ته ورغورځېږو چېرته که موږ تیاري نه یې کړې نو موږ به لیوان او دیوان خوري خو هغه نه باوجود هغه دوه کالو کې موږ دومره محنت ونه کړو چې موږ هغه ځای ځان ته ښایسته کړو د خبره ما عمر پورې وکړله په دې عمر کې دا خدای چې موږ ته کوم راکړی دی په دې کې هر یو انسان اسلامي انساني فطرت باندې پیدا کیږي د هغه مور پلار او د هغه معاشره او ریاست هغه ماحول بیا خراب کړي نو موږ دپاره جنت نشته دوزخ هم نشته دا جنت دوزخ خو دلته زموږ او ستاسو لاس او خپو کردار کې دی په دې دوه دوه نیم کالو کې موږ ځان ته هلته باغونه لګولی شو خو نه موږ به حرام خوري هم کوو بدماشي به هم کوو مځکو باندې هم قبضه لګوو او موږ به پانا ملیک سم کوو جی اورې او هغه نه باوجود به موږ یو دوه حجونه وکړو موږ به ما ته دا خبره دې پورې رایاده شوله چې یو کس دی هغه یو کس ته وویل چې مړه تا ورونو سره اسیم جګړې دي جنګونه دي او تر هغه ما څه پاتې کیږه دا کس ورغلل پسې ورته حلال کړل و هغه په سر ورته لاس کېښودل چې ته نن نه بعد زما بچی شوې دا کس ان پړو سټامونه یې ورباندې ولیکل او د ده کومه ځمکه دوه دوه نیمه او درې جربه کومه مځکه وه دا مځکه یې ډایرکټ خرڅه کړه او ده ته پته هم نه وه هغه د سړي په نوم باندې منتقل هم کړه او دا کس وس جاړي چې خدای د پاره زه اوس کوم خپل حکمایل د کس څوک دی ویلو هغه ښه نیک سړی دی تسبو ته هم ټک ورکوي او د ګیرې حساب کتاب هم برابر دی پنسی هم چوتی او چې اذان کیږي نو د دکان دروازه هم بندوي چې جومات ته ځم
لا حول ولا قوه. دا خبر ما سه قرار اکڑلا چو زی کی زو لاړو منال تمنګ ساغستلو نو یو کس راغلو خلق چې سا اخلي سکی کنه وسکی داسي نال ته یو اجي صاحب دا وسکلو لاړو بیا او پس راغلو وې صوفي صاحب خفنه شه ته مافي کو ما یو ممیز خړل کشمش ودان یو ممیز ما خلې دوا چول هغه پرومه کو اجي صاحب دار سوک راضی د خو سړې سکی کنه چې ذایقه څنګه دا ولاړو د کس ما ته وې چې تا ته پته د اجي صاحب سوک ته مالو نه ویل د مخامخ چې کوم دی کنه دا ټول ماته و بنگلې په ګوتې حساب کړل د بنگلې د دیدی او دی وخت کیم د خلکو باندې دومره قرضه ده چې یو نیم کروڑ خو صرف د سود پیسې دي چې خلک بدت ادا کوي او دې مان ته پوس د سکوي وېږي د کشمش مونږ ته خفخ نه شي ګنه لا دا خدای سره مونږ داسې لوبي کو او ریچ او نور قصې ز تاسو د نکوم کم چې مونږ معاشري کې هر دویم کس سړې بولا وي چې دیش د خبر ما باریکی گئی خو مونږ دومره سخایو مونږ سخا دومره په حقیقت کې ندا ژوند مونږ داسې تیریږي چې مونږ ته د دې خبرې احساس نه وي چې مونږ ډېری ناکامۍ سره مخامخ کیږو. قرآن مجید مونږ ته دا وایي چې لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر الله. د مرګ تیاري نه مو د مال او دولت او د بچو خوند او ذایقې او د دنیا رنګینې چرته غافل نه کی. ومن یفعل ذلک او که څوک داسې وکړي نو فاولئک هم الخاسرون. دا دې ترجمه به زه هغه کوم کومې قصې چې ما ته وکړې دا د دنیا بې وقوف ترین سړی دی. فاولئک هم الخاسرون. جلال الدین رومي شیخ سعدي شانتا هغه چې کومې خبرې کړې دي هغه قصه در قصه خبره قصه کوي اخیر کې بیا نتیجه وباسي. نو هغه یوه خبره کړې ده زه تاسو ته عرض کوم. ډاکټر صاحب چای او بسکټ تاسو پلیز. تاسو هم ډاکټر صاحب نه هغه یوه قصه کوي چې یو سړی دی هغه منډه کړله. منډه ولې کړه؟ چې شیر پسې دی او منډه کوله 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 مخامخ ونه وه ونې ته وختل. چې ونې ته وختل نو سا یې بند وه او سا اخلي زر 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 ښکته وکتل نو یوه کډه ده توره دی په امن باندې شول. خو چې بیا لاندې وکتل نو دوه منګکوري دي یو سپین دی او بل تور او دا ونه خوړلې شروع کړل. ویلو زه لکه په ونه کې خو ما ځان په امن کې بلل خو دا به دا ونه خوري او زه به کډې ته غورځېږم والته شیر راته ولاړ دی شي. عجیبه صورت حال وو. او ناڅاپه کله چې د سګانې ځای ته راغللې نو ده وکتل چې د ګبینو مچو یو ګبین جوړ کړي دي او هغه یوه قطره د باندې راوغورځېده ده چې هغه وخوړله نو خوندي د ده خیالات بدل کړل او بیا د هغه په خوند کې داسې اخته شول چې دنه دا هېر شولو چې شیر هم ولاړ دی منګکوریم دي کډم ده او دا د ونې راغورځېدل هم دي او زما تباه کېدل هم دي. ویل دا کس ډېر بیوقوف دی که نه په ځای د ده نه چې دی څه تدبیر وکړي د خلاصې دی د ګبینو په خوند کې روک شول. هغه ویلو او نو بیا جلال الدین رومي وایي اصل کې د ونې کې چې کوم موجود خلک یو دا موږ او تاسو کې هر یو کس دی او لکه څنګه هغه ویل چې تا وویل چې دا بیوقوف دی موږ ټول بیوقوف یو. سایل تپوس وکړه دا څنګه ویلو موږ پیدایش سره سره د مرګ په شکل کې دا شعر موږ پسې دی موږ د ژوند ونې ته وختل او دا ژوند زمونږه د تور منګکوري شانتي شپه او د سپین منګکوري شانتي ورځ دا ژوند موږ نه خوري او موږ ټول پوهیږو چې موږ به د مرګ هغه کډې ته ورغورځېږو خو بیا موږ د ژوند ښکلا کې شپې ورځې کې ذایقو کې دومره ورک شو چې موږ د دې شي دپاره تدبیر ونه کړو چې دا ونه راغورځېږي زموږ د عمر دې د وجې نه ویلو موږ ټول بیوقوف یو. دا ټولې خبرې ما دې لپاره وکړلې چې د ژوند لپاره منډه ترډه کول د اسبابو اختیارول دا ټول په فرض کې راځي. د دین اسلام هغه تعبیر چې هغه موږ ته د آخرت د تیاری خبره خو کوي خو دنیا نه موږ غافلوي دا تعبیر غلط دی. د اسلام اسلام دا وایي چې ته دا دنیا هم جنت کا دې لپاره چې آخرت ته قابل وګرځې. که دې دنیا کې ته
لین نہ نوے خبر کدی دنیا کی تا حلال نہ نوے خبر کدی دنیا کی تا حق نہ نئے خبر کدی دنیا کی تا خدا پرستی او انسان دوستی نہ نئے خبر او کدی دنیا کی ستا پڑی کی دبل انسان درد پیدا شوی نہیں نہ تسبیح او منزونا عمرے او حجونا بچرتم تا دی جنت پا درازی بانی ون دروی دا دا اسلام حقا تعبیر دی چیز منگ پا معاشری کی پیش کی گی چی تا سمو کا او بس تا توبو بس ہر سبا معافش دغه وجدا چې زمونږ بدکارترین سړی حرام خورترین سړی او د انسانیت قاتل و چې تو ته وګورې ته وایې چې یاره د ده په لاسه بیعت وکړمه ټول ناپې برابر وي خو چې خبره د پټي راشي نو بیا تینه الله م هیر وي بیا تینه رسول م هیر وي نو زمونږ د اسلام په باره کې تعبیر داسې جوړ شوی دی لکه د 17وی صدی په آخر کې د عیسایت تصور و چ هغه د ترقی نه روکتام د پاره د سرمایدار او د جاګیردار مرګرتیا کړی و دل پاره چې هغه د دنیا ژوند کی خوشالیانی وکي نو انسانیت تر پاسې دلو او د هغه مذهب نه انکار وکړل چې ریلیجن از افیون فار د پیپل چې مذهب دغه نشه د خلکو د پاره کم مذهب دغه وی چې موږ او تاسو دا فالو کوو په خپل ژوند کی یاد وساتې د حقیقي مانو کې نشه ده په حقیقي مانو کې د نشه ده بیا حکم چې حقیقی دین اسلام دی هغه د مقاصد دین دی هغه د کردار دین دی دین اسلام ستا پنچو ستا ټوپه سره دومره تعلق نه لري څومره تعلق چې ستا کردار سره لري کردار ستا لباس ماته سره کولی شي او ستا کردار ماته خیر او شر را کولی شي او د دې ته مسؤل وي نه هر هغه خدا پرستی خدای ته قبول نه ده چې هغه ستا په زړه کې انسان دوستی پیدا نه کړي چې هغه ستا پړه کې انسان ترسی پیدا نه کړي او موږ ټول خلک ډېر معذرت سره ډېر ناترسه خلک یو او چې کله موږ ګیله کوو نو ګیله بیا مولانه کوو د معاشرې مظلوم ترین سړی مولوی صاحب دی او دا مولوی صاحب به کم ځای نه راځي دا خو ستا معاشرې نه راځي تا نصاب تعلیم ته داسې جوړ کړی دی چې د هغه په نتیجې کې هغه د جومات څلور ګوټو نه خبر دی او د منبر او محراب نه خبر دی او مینارې نه خبر دی او هغه دونه بیا نه دی خبر چې د ټماټرو او د لوګانو باو څه دی دینه نه دی خبر وجه څه ده چې تا هغه ته دا ځای مقرر کړی دی چې بازار کې وګورې نو ته حیرانېږي چې مولوی صاحب الله علاقه او بازار کې ته څه کوي او پارلیمنټ کې مې چې ملا وګورې نو حیرانېږي او ارمان دي چې د ګاډي د ډرایوینګ سیټ کې هم وګورې حیرانېږي چې ملا مولوی صاحب د ګاډي چلوي چې ښایسته لباس واچوي هم نه ستا ورباندې اعتراض دی که قوالی یا موسیقی اوریم ستا په اعتراض دی او که چرته شین زیړ چادر پسې مخ واړې ایم ستا ور باندې اعتراض دی نو مونږ ګمان دا کوو چې دا چرته مریخ نه راغلی دی او که دایم انسان دی بیا نو مونږ معاشره داسې تقسیم کړې ده خو یاد وساتې د قومونو فیصلې زمونږ دومره ورکوټي سوچ باندې نه کیږي د قومونو فیصلې فطري او کائناتي قوانینو او ضوابطو عین مطابق کیږي ما خبرې زیاتې وکړې زما دومره قطان خیال نو خو تاسو توجه ما تا ستاسو تندیو باندې داسې عبارتونه تحریر کړل چې خبرې نه بیا خبر روانه شوه موږ سره د ژوند مختلفو شعبو سره یقینا کوم کسان کې ناست دي تاسو ته ژوند دومره ښوونه کړې ده چې دومره ښوونه موږ د کتابونو نه ده کړې نه دې د وجې نه تاسو نه موږ زه استفاده کوم تاسو چونکې طب او میډیکل سره تعلق دی ډاکټر صاحب څه تاثرات دي تاسو جی تاسو کومې خبرې وکړې هغه داسې خبرې وې لکه مثال موږ وګورو د مشرې په باره کې زموږ لکه زموږ کوم ژوند روان دی لکه چونکې زموږ ژوند ډېر زیات بیزي روان وي لکه هغه دي څه دنیاوي هغه ته زموږ خیال وي آخرت موږ ټولو نه هېر شوی لکه تاسو وختي کومې کیسې وکړې لکه چونکې زه به تاسو ته داسې وایم لکه مثال کې طور باندې یو کس و هغه به خپل کور مخې ته قبرستان جوړول ښه کوم هغه به څوک به وفات شو هغه به د کور دروازې مخې ته ښخولو چا تې تپوس وکړو څه دا ته ولې داسې هغه ویل چې زه کله سهار وختي راوځم زما په دې قبرستان باندې نظر پرېوځي چې زه به یوه ورځې دې خاورو ته زیاسم ما نه په ټول زه کوشش کوم زما نه ورځې ګناه ونه شي کله زما نظر په دې قبرستان باندې پرېوځي څه ماښام راشم اوره اوده کېږم نه وایم چې زه به دې ته سم پیله زه داسې څه وکړم چې هغې دنیا دپاره زه څه جوړ کړم لکه مونږ وګورو د دنیا کې زیاتره خل د قوت عبادت کوي لکه مثال کې طور باندې تاسو ویله چې لاس کې تسبیح ورسره وي حج ته لاړ شم حجونه وکم خلک وایي لکه زه به تاسو ته یو بله کیسه وکم یو کس و هغه به د میوې دوکان یې و خشکه میوه به یې خرڅوله یو کس ورباندې راغلو ویله ماته دا شیز راکه هغه ورته وي سک پکې
ویلا دومره زیاتې میوې باندې ویلا زه غر ته ځم دی خلکو نه تنګ شوی زه هلته عبادت کوم دوی ته بېشک واله دکاندارو چونکې هغه داسې ورته نه شولی سمه ځای سه وریکو د کس لاړو دی کې سلسله ترې ده تقریبا ټیم تیر شو دا کس واپس بیا راتلو دی بازار کې خپه شانتې روان دی دکاندار په نظر پرېوتو دی دکاندار په اواز وکړو څه څنګه راغلې ویلا دا خپه څنګه روانې ویلا خپه په دې هم څه تا نه ما د میوه زیاده اخیستې دا ټوله ما مکس کړي دی او زه وایم څه دا ځای کېږي زه تا ته واپس کوم خو دا ما مکس کړي دی دکاندارو ته هېڅ خبر نشته میوه راکړه کس نه میوه واخیسته میوې ته اشاره کړه هر څه خپل خپل ځای ته لاړو دا کس حریان شو سما دومره غر کې عبادت وکړو دې کس ته وګوره کس نه تپوس وکړو څه تاسو څنګه داسې هغه ورته وویله څه زما یوه مور دی هغه مزوره دی زه څه کله شپې کور ته لاړ شم هغه زما په انتظار وي زه روالم سپای کم روټۍ ورکم زنګو کېکې هغه کوم خو لکه خپلې مور هغه د خدمت د وجې ماته الله پاک دومره مرتبره کړي زه د دوکان کې سی دي ټولو باندې زما اوبو راسیل دی ته څنګه انسانانو منځ کې تنګېږې مور او پلار پرېږدې یو غر ته عبادت از کیا بات ہے سبحان اللہ لکه مونږ وګورو زمونږ مشره کې لکه مونږ دنه وایو چې دی کس سره زه آخرت دپاره مدد وکړم نه هغه سره زه دې دپاره مدد وکړم زما که خلک یا وګوري څه دې سره هغه وکړي یا دې سره لکه بس تاسو سبحان اللہ ډېر تاسو ډېر بهترینه نن زمونږ تصور هم دغه دی شیاره مونږ غر کې عبادت وکړو او که د خلکو حقوق حواله سره مونږ صورت عالی ډاکټر صاحب ستاسو ژوند ډېر زیات مصروف وي د عام ډاکټر هم ژوند ډېر زیات مصروف وي او تاسو خو هغه د چیړ پاړه والا خلک یې مونږ خلک بهر نه ګورو تاسو دننه هم ګورئ چې تاسو یو سرجن یې ماشاء الله تاسو ژوند ته په کوم نظر باندې ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم زه خو که ده ووایم که نه چې دا ژوند ما د پاره د الله پاک د طرف یو غټ نعمت دی لوی نعمت لکه هغه وخت کې چې د الله په ما زه دې وخت کې دانه یم چې ما الله چې کله زه زما اراده وکړه زما نیت یې وکړو د هغه په سوچ کې زه راغم چې یاره زه دا زه ما دې دنیا ته راستۍ یا جوړی ما نو ما د پاره خو دغه لمحه زما د ژوند لپاره یو دغه لمحه ما دپاره یو سټسفیکشن یو اطمینان ماته راکوي چې زه د هغه ذات د هغه الله چې د هر څه خالق مالک رازق دی او زه د هغه په سوچ کې راغم او زه دې دنیا ته راولېږم ما دپاره خو دا یو لویه تحفه او نعمت دی اوس که زه دا صحیح طریقې سره نه استعمالوم نو دا زما قصور دی لکه ډاکټر صاحب کله چې یو ډاکټر مونږ ګورو که نه زما په ذهن کې دا غلط هم کېدای شي ځکه زه ډېر انتها پسند سړی یم عام ډاکټرانو حوالې سره ویل کېږي چې یاره دا قصابان دي ښه کسان هم یقینا پکې وي خو مونږ ته دا احساس ځکه کېږي چې دا خو د معاشرې ډېر عام غړي دي که نه شي دې د وجې نه مونږ ګیله من ډېر زر شو بیا نو تاسو په ژوند کې څنګه لکه سهار نه تر ماښامه پورې لکه آخرت ته تیاری لپاره هم ستاسو داسې زما خپل خیال داسې داسې که نه چې صرف لکه مونځ یو سپیسیفیک ټایم دی روجه یو سپیسیفیک ټایم ده د حج یو خپل سپیسیفیک ټایم دی مونږ صرف دغه ته عبادت لکه وایو دا ژوند خو 24 غنټې عبادت کېدای شي خو که سړی ورته لږ توجه ورکړي لکه بالکل مثلا زه په خپل او پی ډي کې ناست یم او ما له یو د درد نه ډک د درد کې مبتلا مرګ او ژوند په سلسلې کې بند د مرګ او د ژوند په کشمکش کې مبتلا یو ماشوم مور ما ته راوړي او هغه ما ته کیږي او زه د هغې باره کې خپل ایماندارن لکه هغه ټایم خپل صرف کوم هغې باره کې چې یاره زه دې باره کې صحیح د هغه اگزامینیشن وکړمه بیا د هغې باره کې صحیح ټیسټ ولیکمه او بیا د هغې که اپریشن غواړي اپریشن په وخت وشي نو زما خیال دی چې دا د انسان دا یوه یوه لمحه عبادت ګرځېدی شي لکه زما دې وخت کې دماغ کې یوه خبره راغله ورکوټې غونته خبره کول غواړم زمونږ ما مونږ راوند کولو ما خپل مشران او ټولو په واټ کې یو بیټ پورې مونږ ورسېدو چې هغې کې یو ماشوم ډېر زیات سیریس و او هغه د پیډیاټریک میډیسن یعنی د بل واډ نه زمونږ واډ ته شفټ شوی و لکه ځکه شفټ شوی و چې هغې کې د اپریشن ضرورت راغلی و لکه نو هغه ګیسپنګ کولو یعنی بالکل د مرګ او د ژوند په کې اخرنۍ لمحې وې د هغې او مور پلار ډېر سخت تکلیف کې و لکه نو زما مشر صاحب چې هغه کله وکتو پروفیسر صاحب نو هغه وویل چې او دا خو اپریشن غواړي خو دا د انستیزیا لپاره د نشې لپاره فټ نه دی لکه نشم ځکه که موږ نشه ورکړو نو د ده هغه بلډ پرشر به دونه ډاون شي چې کېدای شي بیا دې ریکور نه شي لکه
داغه دا یو کلمه کلمه بل کلمه کنه نو ته وا او د هغه باندې اورز اورې دلې وي ها نو هغه مونږ په خپل خیال کې چې یعنی هغه داغه کلمه ګینګرین شوی وي یعنی خراب شوی وي هغه کټکو کټکې دلغوختل لگا نو مونږ هغه ته دوه لیکه ته های ریسک کنسنت وکه د ایمرجنسی دا نو مونږ د اپریشن کو لگا نو هغه پلاری وی چې نه زه د اخر نه د زه د تکلیف نه ورکوم او زه د اپریشن نه کول غواړم لگا بس پرې د چې د سولم هی دي چې د پاره مرشي لگا وفات شي الله لاله شي د هغه یو خپلوانو په اسپیټال کې هغه مشوره ورکړه چې ګوره ته د موقع ورکړه د ډاکټرانو لا او دی لته د اپریشن اجازه ورکا نور مرګ او جون خوستا پلس کنه د خدای الله پلس کړي څه پته لګي د دې دا کوشش الله پاک لکا برابر کیو د جون الله پاک دل ورکی هغه مونږه راوند ختم کو خپل افیس کې ناسو چې هغه پلاری و چې زه زما د طرف اجازه ته تاسو د اپریشن وکي نو ما خپل پروفیسر وې چې را د اپریشن ته وکړه لکا می هلکه د اپریشن نور ته خو ما ته وې چې را ته دا وکا او دا کیسه زه کوم چې دا لکا دا ما سره لکا ما چون کې دغه اپریشن په خپل لاس کړو نو ما غا زر سوم نظر کې د شو ما اپریشن تھیټر ته شیفت کو اغه ته ما انستیزیا ډاکټر ته د ویل چې را د بن صرف ماسک کې د دغه اسم ډراوزیو یعنی اغه ډیر زیات په هوش کې نه ولګ نو ما زر راغلی پراټومی وکاو راغ چې کوم کلمه خراب یغه مزرخ کو دغه دوړ کلمه ما یعنی کولاستومی ورته وي اغه یعنی س کلمه مې بار راوخ کې چې زرو شیدا اپریشن لګ چې سومره شارټیسټ پاسیبل اپریشن کې دې شو اغه ما وکولګ او تاسو یقین ساتي چې هغه ما خټه بندول چې هغه ما شوم سموث بریتینګ شروع کو یعنی خ خ خ سانس اخیستل شروع کو او هغه داغه خپلوان چې په سپیټال کې کم کار کولو کنه نو هغه خپلار پلار خو بار ولاړو نو هغه ته خوشخبری ورکړي چې یاره ستا ما شوم بچ شول نو ما چې بیا اپریشن ختم کو کپڑے مې بدل کو زه وتم نو بس خپل افیس ته سید تلم نو دې کې یو سړی په منډه را منډه کو زما د لاس واخیستو او هغه پپی کولک نو چې پپی کول هغه پسترګو کې ما خو کې لوي چې زه د ماشوم پلارم او ډېر ډېر مهرباني ستاله نو ما خو خیر هغه وخت کې هغه ته ویل چې بس ته د الله پاک شکر ادا کو دا د قسمت د ماشوم الله پاک د له جانور کو دا زم څه کمال نه دی لکه ما تا هغه وخت کې زه وته ما زما کرل بل دی وکه شروع ک چې دا کم کار چې مونږ وکولک نو آیا د دې کار خو د ماشوم ته فائدہ ورا سیدا یعنی هغه الله پاک جون ورکو لگا او بچ شو لگا ما ته څه فائدہ راکا لگا نو ما ته د فائدې نه لکه خالی بالکل مونږ ښکارې دو بلکې زما قیمتي چې کم د جون زورتا یعنی اساس اسټس ولې هم شه راځي پېښ کولې شم د دغه کې سبحان الله دا ډېر غټ ومن احیاها فکانما احیا الناس جميعا دا هم د عبادت یو شکل په مقابله کې کدو عمرو د حجونو حساب هم تاسو خو په دې غرزي کنه ته په دې عمل باندې فخر کولې شي به سیت مومن سړی دا سوچو کی چې دا عمل چې دا ماستر پیسو د پاره نه دی کړی او باقی ډاکټران خو چې کم دی په هر معاشره کې څنګه ته وي چې مولا عالم عالم دین د دې معاشره یو حصہ ده او هغه هم هغه سي مونږ ته ریسپاند کوي څنګه چې زمونږ نور خلک ریسپاند کوي لکه کنه نو دا ډاکټر هم د دې حصہ ده خو زه دې وخت کې دا ویل غواړم لکه چې په دې ډاکټر باندې ډیره زیاته ځمېواري ده او دل په کار دي چې د خپل سینه غټه کی خپل ضرورت روستو کی او د بل ضرورت لکه داغه چونکی د دا تعلق تاسې پروفیشن سره ده چې هغه د غم دوک در تکلیف نه ډاکته چې هغه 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 بل دوه مختصر ته سنن نکوم یو ته بوز یو دا چې دا سې چرته شو دی چې کسته دغه د ژوند او د مرګ مسله دا وغسره پیسې نه وي او تا هغه داسې دغه علاج کړی بالکل دا سې یوازې زنه بلکه ما زه داسې ډېر ډاکټران پیژنم سبحان الله او زه ایماندارن دا خبره دلته کول غواړم زه اسې دې پروګرام د پر دا خبره نه کول غواړم زه داسې ډېر ډاکټران پیژنم چې هغه هم په دې خپل سینه کې زړه لري بل ما شومان لري ژوند غم او خوشحالي دواړه محسوس کوي او هغه د دې پیسې د اهمیت نه زیات خبر ده نو د ژوند د اهمیت نه زیات در سره زموږ د معاشره سره د دومره خرابیان هم کا قائم علاقه زما خبر وکړه چې دا د دې خاموش انسانانو د وژنه قائم نو که خراب خلک پکښته نو زه د ته ضرور
ایمانداران دا خبره کوم چې خ خلک او خ ډاکټران هم شته ډاکټر صاحب د خپل شوبې حواله سره تاسو پیغام خلکو ته ورغو خپل شوبې زما شورا ته مخ کې تاسو ویل غوښتل چې دا غوښتل چې څنګه زه خو بای چانس دلته راغم الکه او کې ناستم الکه زما هیڅ س اراده نه و دې پروګرام کې دا انوالومنت لکه خو زو چلډرن سرجیکل یو سوپر سپیشلیټی دا د ماشومانو د اپریشن یعنی ماشوم هغه ماشومانو بیمارین چې په اپریشن خکېږي هغه د یو ورځ نواخله تر څوارلسو کالو پورې یعنی زه د طبي د سین د ټوخي یا د سینې ډاکټر نه یم یعنی هغه ماشومان چې داسې بیمارین ورته وي چې هغه اپریشن باندې صرف خکېږي مثلا داسې ماشومان زمونږ اوشي چې د هغې د ډکو متیازو زینی یا د هغې د انډې پړسیږي یا هغې ته هرنیا وي که نه او یا د هغې شونډه کې سوری وي یا تالو کې سوری وي یا پملای دانه وي لکه یا خېټه پړسیږي او هغې ته درې درې او څلور څلور شپږ شپږ هفته هفته ورځ قبض وي هغه ډکې متیازې نه کوي نو د دې اویرنس باره کې لکه ما وې چې یاره زموږ په دې معاشره کې چونکې دا سپیشلیټي اویرنس لږ کم دی نو چې یاره دا خپل یو خاص پیډیاټک سرجن یعنی چلډرن سرجن د ماشومانو سرجن ته دا خپل ماشومان بوزي چې دی مس ډایګنوز کیږي نو د دې په وخت باندې د دې تشخیص کیږي او په وخت باندې د دې دې کې هم د دې مور پلار د وخت بچت کیږي او د پیسو بچت کیږي او هغه دغه وخت او دغه پیسه چرته په خکار باندې لګولې شي لکه یا ببل زه کې په خکار باندې لګولې شي نو زما دا مې ډېر مهرباني ډاکټر صاحب کتا سو مونږ ته وخت نه وې راکړې دومره قیمتي خبرې وې زمونږ ناظرینو څنګه کته څنګه به اورې ډېر مهرباني تاسو هم خپل احساسات راته وې بسم الله الرحمن الرحیم کسرنګ دا پروګرام شروع کې تاسو ډېرې ښکلي خبرې وکړې ډېر قصې بیان کړې د انسان زندگی چې تیریږي هغه د اسلام په نظر کې چې دې څنګه وضاحت شوی دی اسلام موږ ته څه ښودلی دی او معاشره هغه په کم نظر سره ګوري نو تاسو ډېرې ښکلي خبرې وکړې نو زه به دا خبر وکړم چې یو صحابي چې دی حضور صلی الله علیه و سلم ته راغلو او تپوسونه کوي چې مل اسلام څه شی دی نو چونکې د اسلام چې دی شروعات وختو نو نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې کلمه شهادت لا اله الا الله محمد رسول الله اقام الصلاة منز ادایگی چې دی او زکات ورکول رمضان چې دی روژې نیول او حج چې دی ادایگی چا باندې فرض شي بیا چې دی د اسلام اختتام وخت کې چې دی اخیری وختو کې چې دی بیا یو صحابي راغلو عمده تپوس کې اسرائیل چې دی بل څوک دی خو سوال عمده دی مل اسلام څه شی دی نو نبی علیه السلام چې دی شروعات کې چې دی د عبادت طرف ته چې دی ورته جواب ورکو بیا چې دی چونکې اسلام کمپلیټ شوی دی نو بیا چې دی د کردار او چې دی د معاشرت چې دی کمپلیټ کولو چې دی بارکی جواب ورکی نو نبی علیہ السلام چې دی چونکه سوال دا دی چې مل اسلام چی شی دی اسلام تعریف نو نبی علیہ السلام ورته فرمای چې اطعام الطعام و طیب الکلام کانا کلانا اور میٹا بول بولنا تا اسلام فعل ګورج قول او فعل عجیب جواب ورکو بیا عمدہ تاسو نه کی چې مل ایمان څه شی دی نو چونکه سوال تم ګورو او بیا د نبی علیہ السلام جواب چې الصبر والسماحه صبر کرنا اور برداشت کرنا معاشرت چې دی غور کوي بیا چې دی تپوس نه کوي چې ټول نه بهترین مسلمان څوک دی نبی علیہ السلام ورته فرمای چې المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده تاسو کې بهترین مسلمان هغه دی چې هغه د زبان او د لاس نه چې دی بل مسلمان ته چې دی ضرر نه رسېږي چې دی خو سوال دا دی چې ما او تا د څنګه دی نو ځکه خیر الناس من ينفعو الناس د سړي د کردار نه پته لګي د سړي څومره مؤمن دی اسې د کوم شي نو چې تاسو وویل دغه نهایت مستند او نهایت اتنټیک ډېر په موقع باندې تاسو وویل ډېر ښه نقطې نظر د دین اسلام حوالے سره د حقوق العباد په سلسله کې خصوصا په دغه سلسله کې کله چې موږ خپل معاشره ګورو موږ ډېر پاتې نه یو چونکه چې دی اسلام موږ ته څه تعلیمات راکوي او بیا معاشره کم هغه ته معاشره چې دی بس صرف اسلام عبادت روژه حج دی پورې لیمټ کړی دی حالانکه اسلام چې دی زیات نه زیات چې دی د معاملاتو چې دی معاملات ټیکو ساته الله جل شان په خپل فرمایي چې زه به خپل حقوق کې چې دی در سره گزارو کوم خو کتا باندې د چا حق پاتی
نو هغه به چې دې نظر هغه ته حواله کوم هغه ته به حواله کوم تا فیصله به هغه سړی کوي ډیر مهرباني چې ډیر مهرباني او حضرت عبد الله بن سلام رضی الله عنه د يهوديان یو غټ عالم هغه چرته دا خبره غوښت پرې وته کوم چې تاسو فرمایله چې اطعام و طعام و طیب الکلام یا افشاء و سلام بل حدیث کې راځي ستر په دغه خبره مسلمان شو چې دین اسلام موږ ته معاشرت او کردار خي دا دین به حیثیت او به حقیقت نشي کېدلی بسم الله بسم الله الرحمن الرحیم مولانا صاحب چې کومه مخکې خبره وکړه چې یاره داسې یو سړی و چې هغه دغه کول دا کول موږ دا وایو چې یاره نن په دې معاشره کې سود زیات دی خاطر نشته کشران ډیر په دغه روان دي معاشره کې نو موږ خو دا وایو چې انشاءالله الرحمن پېښور چې کوم دی هغه خو تاسو ته ښه پته ده چې وایي پنجاب جانے او دغه جانے او پٹھان او رمضان جانے او پٹھان جانے مخ انشاء اللہ الرحمن چې کم دے د خدای پاک فضل دے چې ډیر په کردار سره مخ پلم په اسپیتال کیو ډاکټر صاحب خبرو کا ډیر خپلی خبرې وکي الله ان کی ما سترګو ته اوخ کی راغی سبحان الله چې زغت نشم ویلی چې ډاکټر صاحب چې هغه ماشوم اپریشن ډیر خپلی کامیاب شو نو چې کامیاب یو نو زه بیا زما سکون راغو چې شکر دی چې هغه اپریشن کامیاب شو ډیره مهرباني نه صرف دوه خبرې وکړې موږ دومره انوال وبکې چې خدای پاکه دا خبره موږ وانهورو چې بس هغه زموږ لاس نه لاړو نه هغه وخت کې د هغوی خاندان د هغو کیفیت بسو یار هغې داسې چې زه ډېر زیات د ما ډاکټر صاحب د خولې نه ده ووته چې وفات شو نو زه به ډېر بېسوره شم الله د سلامت لره جي ستاسو ضمیر ژوندی دی زړه دې ژوندی دی چې هغه کامیاب شو خدای شه زه بالکل ډېر سور کې شوم ڈاکٹر صاحب ڈیرا میرا بانی تالے دے خدا پا کاغذ ہے کہ دے بدل در کی چکم زے کے ستاسو اڑخ لگی سبحان اللہ جزاک اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب معلوم جیمیل لے کے ٹی ایچ کی جاب کوم نہ ڈاکٹر صاحب تعارف ماڈیرو نہ اور دلے خوشو کے ملاقات ہوں سرو دے پروگرام کے اچانک کچھ ہو مولانا صاحب زخپل دودری ولی آباد اوسیدون کی د چې سارم راځم اوس مستر ګو نه خپل په دې باندې چې دغه ماشوم له دا پرېشن کو دې سبایل وی شي پلار ته ته پسې کوي ته شو په مسکو وي د کورې و باسي نو زمولانه سه تاسو نه دا تفوس کوم چې د دې مور او پلار په بچی سره حق دی نو د بچی په مور او پلار سره حق دی زخپل ته قسم خورم زما تقریباً 56 سال عمر دی زما پلار چې وفات شو غسل مې ورکولو ما د هغه سترګې وړي چې شنې دي چې د هغه سترګې شنې دي مور مې ژوندی د شپږ کم سلو کالو ما د هغې چهره نه لیدلې پټ ترې نه ځم چې د دې دړنه ما ته زارونه ځي او د مرګ په وخت کې راته پلار ویل بچې په ولی آباد کې چې دا کم قیمتي پټی دی دی کې اته مرلي جومات دغه کا ما وقف کو شکر دے دو نیم سو ماشومان پر سبق کوئی مولانا صاحب دے دیا جربا اللہ تعالیٰ زما پلار لور کی ضرور او آغا خلق و بسان جائمی چیز مور پلار تو انہیں پوئے گی دا کور بار کی او دی حجن و لزی او دی مور پلار خیرون غنو چوکی دی دا حج کی گی او پاکھیر کے بزر ڈاکٹر صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کوم اللہ دی دین و آخیرت خوش آلت سبحان اللہ بس پدغه خبرو باندې ما ته ډیر مخ کې اشاره کیدل چې د پروګرام مون ختمو خماول شي نه ستاسو مخ کې او سترګو کې ما ته صدا سي سخکاریدل چې د بسروستو سناس کردار پټته نه ماول شي تا باندې وزه دغه پروګرام د انسانيت دغه خبري څنګه چې ترجمانی کوي زمنګ د جذباتو نه د معاشره په دغه خلکو قائمه ده باور وکا او دا خلک ډیر ګمنام دي نه معلومه دي خو په دې احساس سره چې الله رب العزت په دوته ضرور بدلو ورکوي زمونږ د معاشرې کې بشماره مسائل دي دا زمونږ چې زمونږ په کردار باندې معاشره نه بدلیږي سوپر زمونږ په خپل کردار کې دا خبره نه وي شامله چې یار موږ د دې خاوري بشیو د معاشره موږ بدلو دا هم چې زمونږ په کردار کې شامل شي نه دا به یو بل قدم وي خدا هم څه کومه خبره نه ده چې د دنیا قیمت لګېدلې ده د ایمان د غیرت او د اختیاراتو قیمت لګیدلې دی او دی وخت کې هم موږ خپل قیمت نه لګو موږ خپل ایمان هم برای فروخت نه دی کړی خپل غیرت او خپل کردار هم برای فروخت نه دی کړی نو ان شاء الله دا سلسله زموږ روانه وي ضرور به د پاکستان د خزان خزان محلي کې د بهار ګلونه راځي زه یو ځل بیا تاسو ټولو شکریا ادا کوم
استاسو ډاکټرانو صاحبانو تاسو ټول علامه سلامت لره او خدای دې وکړي چې د پاکستان یو پر امن ملک جوړ شي چې بیا موږ باندې فخر کو په خپل خاورې باندې هم خپل عقیده او نظریه باندې هم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته